که د دنیا د پاچاهانو په اړه فکر وکړئ نو هر څومره چې زور او طاقت ډیریږي په هماغومره اندازه دوی مفسد کیږي. ان الملوك اذا دخلوا قرية افسدوها، کله چې پاچاهان یو کلي ته ننوځي فساد پکې کوي، ځکه چې د زور او طاقت سره تقریبا همیشه تکبر ملوي. او دا یوازې د پاچاهانو لپاره نه بلکې د هر هغه چا لپاره صدق کوي چې هیڅ چاته د ځواب ویلو احساس نه کوي او فکر کوي چې د هیڅ چا پر وړاندې مسؤلیت نه لري. له همدې امله یو ورځ عمر رضی الله عنه د سلمان رضی الله عنه څخه پوښتنه وکړه: ای سلمانه، آیا زه پاچا یم که خلیفه؟ سلمان وویل: که چیرې ته د خلکو د مال نه یوازې یو درهم هم راواخلي او بې ځایه یې کړي نو ته پاچا یې، نه خلیفه. عمر رضی الله عنه د دې خبرې په اورېدو او د الله نه د ویرې په اساس په ژړا شو. او حتی د مکې د فتح په ورځ یو سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په داسې حال کې راغی چې لړزېده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل: هون عليك فإني لست بملك إنما أنا ابن امرأة تأكل القديد. آرام اوسه، زه پاچا نه یم، زه د مکې د یوې داسې اوسیدونکي زوی یم چې هغې به وچه غوښه خوړله. نو الملک، المالک او الملیک څوک دی؟ او د دې درې نومونو ترمنځ څه فرق دی؟ دا نومونه ټول د الملک څخه چې پاچا ته وایي سرچینه اخلي، او قرآن ستا ټول ژوند په دوه نومونو رب او ملک سره رانغاړي. لکه څنګه چې ته قرآن شروع کوي د رب العالمین او مالک یوم الدین سره او پای ته یې رسوي د رب الناس او ملک الناس سره. علما وایي چې رب عموما د پالنې او ربوبیت هغو شخصي اړخونو ته اشاره کوي چې د بنده او خپل رب ترمنځ د اړیکو څرګندونه کوي، او ملک د واکمنۍ او اختیار هغو عامه او ټولنیزو اړخونو ته اشاره کوي چې په ټولو خلکو پورې اړه لري. ستا مهربان رب ستا فردي او شخصي ګټې تأمینوي په داسې حال کې چې ستر او لوی پاچا د ټولو خلکو د هوساینې لپاره قوانین جوړوي، او دغه د ټولې نړۍ پاچا لا هم وخت لري چې ستا شخصي رب واوسي. الله فرمایي: ذلكم الله ربكم له الملك. دغه الله ستاسو رب دی، پاچاهي خاص د هغه لپاره ده. اوس فکر وکړه چې ته یو پاچا ځان ته ورغوښتی یې، ته به سربیره پر دې چې ډیر خوشحاله او منندوی اوسې، د خپل چلند به ډیر پام کوي، د پاچا د ماڼۍ د قوانینو به خیال ساتي او د پاچا د غوښتنو به احترام کوي. مګر د الله ریښتوني بندگان هر سهار د الله سره بیعت کوي او وایي: اصبحنا واصبح الملك لله. موږ سهار کړ او ټوله پاچاهي په الله پورې اړه لري. او بیا په ماښام کې وایي: امسینا وامسى الملك لله. موږ شپه کړه او ټوله پاچاهي په الله پورې اړه لري. والحمد لله. او ټولې ستاینې د هغه لپاره دي. ته د هغه د ثنا او صفت ویلو ترڅنګ د هغه د قدرت ستاینه کوي. نو دغه پاچا څوک دی؟ لومړی خبره خدا چې هغه داسې یو پاچا دی چې په تا باندې د خپل ځان په رسمیت پیژندلو ته هیڅ اړتیا نه لري. هغه له مخکې نه خپل ځان د پاچا په توګه اعلان کړی دی: هو الله الذي لا اله الا هو الملك. دغه الله هغه ذات دی چې نشته هیڅ معبود مگر هم دی چې حقیقي پاچا دی. هیڅ چا د هغه په سر تاج نه دی ایښی، هیڅ چا هغه ته رایه نه ده ورکړې، هیڅ څوک یې له پاچاهۍ نه لرې کولی نشي. هغه دغه پاچاهي نه ترلاسه کړي
او نه یې د چانه په میراث وړي. هغه سبحانه وتعالی د اول نه پاچا او همیشه به پاچا وي، او بل هر پاچا هغه ته په پاچا کېدو کې اړمن دی. که د فرعون په اړه فکر وکړي، هغه هم ځان ډېر لوی پاچا ګڼلو، مګر حقیقي پاچا هغه په نیل کې ډوب کړ. جسد یې ورته خوندي وساتلو ترڅو د بل هغه چا لپاره چې غواړي د فرعون په څیر واوسي عبرت وي. د دې نړۍ په سر ډېر متکبر پاچاهان او بې رحمه امپراتوران تیر شوي دي چې هیڅ چا ورسره د مقابلې کولو توان نه درلود، مګر اوس د خاورو سره خاورې دي. لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالی فرمایي: أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. آیا دوی په ځمکه کې نه ګرځي چې وویني د هغو کسانو انجام چې له دوی نه مخکې وو؟ پاچاهان ټول له منځه ولاړل، مګر درسونه او پندونه یې پرېښودل. او د قیامت په ورځ به الله سبحانه وتعالی وایي: انا الملک، زه پاچا یم. د دنیا پاچاهان چیرته دي؟ په یاد ولره چې الله سبحانه وتعالی تل پاچا دی، او د قیامت په ورځ دغه اعلان یو ځانګړی ارزښت او معنا لري چې موږ د الله سبحانه وتعالی د یو بل نوم په لوري بیایي: مالک یوم الدین، د قیامت د ورځې څښتن. یوم الدین، یوم الدین هم ده، یعنی د پورونو د ادا کولو ورځ هم ده. په دغه ورځ به ټول پوروړي خپل پورونه ادا کړي. دا هغه ورځ ده چې ټول غټ القاب او نومونه پکې له منځه ځي. سرونه به د خلکو ښکته او زړونه به یې ډوب وي. هغه پاچاهان چې په دنیا کې به یې د ملتونو رهبري او پاچاهي کوله، د غلامانو په څیر ولاړ وي، او هغه میلیونران او پیسه‌داران چې فکر یې کاوه چې ټوله نړۍ د دوی شتمني ده، په دغه ورځ به وپوهیږي چې دوی په حقیقت کې هیڅ هم نه لرل. په ځینو روایتونو کې ملک یوم الدین یعنی د قیامت د ورځې پاچا، او ځینو نورو کې مالک یوم الدین یعنی د قیامت د ورځې څښتن راغلی، ځکه چې هغه سبحانه وتعالی د قیامت د ورځې څښتن هم دی او د قیامت د ورځې په چارو پاچا هم دی. مګر متوجه اوسه چې د همدغه کلمې نه لږ مخکې الله سبحانه وتعالی فرمایي: الرحمن الرحیم، ډیر مهربانه، پورا رحم لرونکې، ترڅو ته په هغه باندې د یو ظالم پاچا فکر ونه کړي او د قیامت په ورځ ته غواړي چې هغه په تا باندې تر ټولو ډیر زیات مهربانه اوسي. همدارنګه هغه یوازې مالک یوم الدین نه دی، بلکې یو نوم یې مالک الملک، یعنی د ټولو شیانو څښتن هم دی. په دې معنی چې هغه یوازې د قیامت د ورځې څښتن نه، بلکې د ټولو شیانو، مخلوقاتو او حالاتو څښتن دی. هغه په مالک یوم الدین ویلو سره د قیامت ورځ ځانګړې کړه ترڅو تا متوجي کړي چې ای زما بنده، یوه ورځ د حساب او کتاب را روانه ده چې هیڅ مظلوم به بې جزا او هیڅ ظالم به بې سزا پاتې نشي الا ما شاء الله. او بله خبره دا چې د قیامت ورځ یې ځانګړې کړه ځکه چې لکه څنګه چې مهرباني د هغه سبحانه وتعالی ټول نومونه رانغاړي، په ورته ډول د قیامت ورځ هم ستا د ژوند ټول پړاوونه رانغاړي. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة. ډیر برکت والا د هغه ذات چې خاص د هغه په لاس کې پاچاهي ده او هغه په هر شي باندې قادر دی. هغه ذات چې مرګ او ژوند پیدا کړی دی، هغه هر شی پیدا کړی او د مرګ او ژوند په ګډون د هر شي څښتن دی. هغه سبحانه وتعالی اول د مرګ ذکر وکړ ترڅو تا ته در په یاد کړي چې ته حتی د خپل وجود څښتن هم نه یې،
او کله چې هغه سبحانه وتعالی لموږ څخه زموږ ډیر نږدې خپلوان واخلي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته تعلیم راکوي چې ووایو چې لله ما اخذ وله ما اعطى. هغه څه چې الله واخیستل د هغه او هغه څه چې درکوي هم د هغه دي. او کله چې ته وایې چې زما مور او پلار، زما خویندې ورونه، زما ښځه او بچي، په یاد ولره چې دا یو هم ستا نه دي، دا خو بس د لږ وخت لپاره د الله له خوا نه تا ته درکړل شوي ډالۍ دي. او هغه سبحانه وتعالی تل ما او تا ته دا خبره را په یادوي چې ووایو چې ولله ملک السماوات والارض والله على كل شيء قدير. د آسمانونو او ځمکې پاچاهي د الله ده او الله په هر شي باندې قادر او توانا ده. الله سبحانه وتعالی ما او تا ته را په یادوي چې ای انسانه، ته حتی د خپل ځان مالک هم نه یې، او کله چې د خپل ځان څښتن هم نه یې نو په یقیني توګه د بل هیڅ شي څښتن هم نه یې. هر هغه څه چې ته یې لرې ستا نه دي، ته پرې یوازې چوکیدار یې. حقیقي مالک الله سبحانه وتعالی دی، او یوه ورځ به دغه حقیقي مالک خپل مال له تا نه واخلي، لکه څنګه چې فرمایي قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. ته ووایه ای الله د پاچاهۍ مالکه، ته پاچاهي ورکوي هغه چاته چې وغواړي، او پاچاهي بیرته اخلي له هغه چا نه چې وغواړي. نو الملک تا ته وایي چې هغه څوک دی، المالک تا ته وایي چې هغه د څه شي څښتن دی، چې په حقیقت کې د هر شي څښتن دی. او کله چې ته د هغه په مالکیت باندې باور وکړي، هغه ستا معنویات یوې بلې درجې ته پورته کړي، چیرې چې ته بیا د هغه په اجرا باندې باور کوي. چې دغه موضوع موږ د هغه د ډیر کمیاب نوم الملیک په لوري بیایي. الملیک یعنی حتمی او ناگزیر پاچا، هغه پاچا چې له فرمان او پریکړې څخه یې هیڅوک تښتېدلی نشي. الملک او الملیک دواړه پاچا ته وایي، مګر په الملیک کې د اجرا د قابلیت معنا غښتلې ده. الله سبحانه وتعالی فرمایي ان المتقین فی جنات ونهر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. متقیان به په باغونو او سیندونو کې د بشپړ قدرت لرونکي پاچا سره د عزت او وقار په چوکیګانو ناست وي. اوس نو متوجه شه، الملک هغه پاچا دی چې د هیڅ چا تایید او تصدیق ته اړتیا نه لري. المالک هغه پاچا دی چې د ټولو شیانو څښتن دی، او الملیک هغه پاچا دی چې خپل حکمونه او فیصلې عملي کوي پرته له دې ویرې چې خپل قدرت او پاچاهي به له لاسه ورکړي. د هغه په وړاندې هیڅ کودتا او بغاوت ممکن نه دی. نو کله چې ته دا خبره درک کړې چې الله الملیک دی، بیا نو ته د خلکو په نږدېتوب کې خپل خوندیتوب نه لټوي، بلکې الملیک ته په نږدېتوب کې ځان خوندي او محفوظ ګڼې. کله چې ته د الملک، المالک او الملیک په معناګانو باندې وپوهیږي، نو د هغه سبحانه وتعالی په قدرت او طاقت باندې ستا زړه ښه مطمئن شي، چې له امله یې ستا په زړه کې د هغه لویي او عظمت ځای ونیسي. چې دا موضوع موږ د هغه سبحانه وتعالی د یو بل نوم الجلیل په لوري بیایي. الجلیل یعنی د جلال او لویۍ څښتن. کله چې ته د یو پاچا حضور ته ورځې، نو ته مخامخ د هغه د قدرت او طاقت تایید کوي، مګر په زړه کې د هغه لپاره هیڅ درناوی او احترام نه لري. مګر که یو پاچا په خپل ځان کې د جلال خاصیت ولري، ته نو بیا په زړه کې هم د هغه
د هغه نه متاثره کیږي او د لویۍ تر فشار لاندې راځي. علما وایي چې جلال د رعیت په زړونو کې د پاچا لویۍ او عظمت ته وایي او ته د الله دغه لویي او عظمت د لمانځه په جریان کې احساسوي او د لمانځه څخه وروسته یې تاییدوي او وایي چې تبارکت ذا الجلال والاکرام، ای د لویۍ او عزت څښتنه، د الله لویي تا سپکوي نه بلکې متواضع کوي دي او د هغه لویي تا لرې کوي نه بلکې نږدې کوي دي. په انسانانو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر جلال درلود او کله چې په حدیبیه کې عروه ابن مسعود رضی الله عنه د مرکچي په توګه راغی او د صحابه و هغه احترام او درناوی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته درلود ولید، نو بیرته قریشو ته ورغی او ورته وی ویل غوږ ونیسئ، ما د روم قیصر او د فارس کسرا لیدلی دي مګر خلکو یې دومره احترام نه کاوه لکه د محمد ملګري چې د هغه احترام او درناوی کوي. دا له دې امله نه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په تخت باندې ناستو یا ځان ته ډیر غره و، بلکې هغه د خپلو صحابه په څیر جامې اغوستې وي او په ځمکه باندې ناستو. عمرو ابن العاص رضی الله عنه یوه ورځ وفرمایل که چیرې تاسو له مانه وغواړئ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څیره درته تشریح کړم نو زه یې نشم کولی، ځکه چې هغه صلی الله علیه وسلم په حیرانونکي ډول ښکلی او د جلال څښتن و او کله به هم چې زه د هغه په حضور کې وم ما به د هغه د جلال او لویۍ له امله د هغه سترګو ته نشوای کتلی او ښکته به مې کتل. هغه د ځمکې په سر تر ټولو بهترین انسان و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لویۍ او جلال له امله د هغه سترګو ته چا نشوای کتلی، نو د هغه د خالق الجلیل په اړه څه فکر کوي؟ الجلیل یعنی د ټولو پاچاهانو پاچا او د ټولو لویانو نه ډیر لوی ستر او د عظمت خاوند. او که غواړي وپوهیږي چې الجلیل په یو آګاه زړه باندې څه ډول اغیز کوي نو دې کیسې ته غوږ شه. امام الاصمعي رحمه الله وایي چې په حج کې یو بانډچي زما خواته راغی او راته یې وویل چې یو څه قرآن خو راته تلاوت کړه. نو ما د الذاریات صورت تلاوت پیل کړ تر دې چې دې آیت ته ورسېدم وفي السماء رزقكم وما توعدون، او ستاسو رزق او هر هغه څه چې له تاسو سره ژمنه شوي په آسمان کې دي. نو دغه بانډچي راته وویلې چې حسبک، بس دی. بیا لاړ خپل اوښ یې حلال کړ، ټوله غوښه یې خیرات کړه او په دې پوره باور او یقین و چې د هغه رزق الله ورکوي. امام الاصمعي رحمه الله وایي چې لږ ځنډ وروسته دغه بانډچي بیا زما خواته راغی او وی ویل چې آیا امکان لري چې د هغه ځای نه تلاوت پیل کړي چیرې چې د بس کړی و؟ نو ما دا آیت ولوست فورب السماء والارض انه لحق، نو د آسمانونو او ځمکې په رب مې د قسم وي چې بېشکه دا خبره یقینا حق ده. نو بانډچي په ژړا شو او وی ویل یا سبحان الله من الذي اغضب الجلیل حتى حلف، چا الجلیل غصه کړ تر دې چې هغه قسم وکړ؟ آیا دغه خلکو په لومړي ځل د هغه په خبره باور ونه کړ؟ آیا هغه باید قسم کړی وی؟ هغه دا خبره 3 ځله تکرار کړه او همدا خبره یې په ژبه وه چې سا یې ووته. دغه ذات الجلیل دی چې ستا په زړه کې د هغه لپاره داسې بېساره عزت او درناوی موجود دی چې د هیڅ انساني پاچا لپاره نشته. نو هغه څه ډول تا خپل ځان ته بلي او کله چې ته د هغه په وړاندې ودرېږي څه ډول احساس کوي؟ زه له تا نه غواړم چې
دې موضوع ته په دقت سره غوږ ونیسي او ښه متوجه شي. هره شپه کله چې ټول خلق ویده شي، هغه سبحانه وتعالی لکه څنګه چې د هغه د شان سره مناسب دی د ځمکې اسمان ته راښکته کیږي او وایي: من يدعوني فاستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. څوک رانه دعا غواړي چې ورته قبوله یې کړم، څوک رانه کوم څه غواړي چې ور یې کړم، څوک رانه بخنه غواړي چې ویې بخم. پاچا خپل دروازې خلاصوي او خپل بندگانو ته بلنه ورکوي. بندگان یې که چیرې خپل یو څو دقیقې خوب قربان کړي او د پاچا در ته په ودرېدو سره د هغه بلنې ته لبیک ووایي، نو پاچا به دومره څه ورکړي چې دوی به یې تصور هم نه وي کړی. او حیرانونکې خبره خو دا ده چې دغه بلنه د ځمکې او اسمانونو د پاچا لخوا نه هر شپه تکراریږي. او کله چې دنیا پای ته ورسیږي او قیامت برپا شي، همدغه پاچا به آسمانونه په خپل ښي لاس کې او ځمکې په خپل چپ لاس کې راټولې کړي او وبه وایي: انا الملک این الجبارون این المتکبرون. زه پاچا یم، چیرته دي ظالمان او متکبره پاچاهان؟ اوس نو له تا نه غواړم چې د الله سبحانه وتعالی دغه دوه بلنې سره پرتله کړه. د هغه د شپې بلنه د هغه د مهربانۍ بلنه ده، او د هغه د قیامت د ورځې بلنه د هغه د جلال بلنه ده. او که چیرې ته د هغه د شپې بلنې ته په توبې او تواضع سره لبیک ووایې، نو د هغه د قیامت د ورځې بلنه به ستا لپاره رحمت وي. مګر که چیرې ته د هغه د شپې بلنه رد کړې او مخ ترې واړوي، نو د قیامت د ورځې بلنه به ستا لپاره رحمت نه بلکې حساب وي. که چیرې ته د الله دغه بلنه اورې او که نه، په هر حال کې ته د هغه د نورو مخلوقاتو په څیر په هغه پورې اړه لري. نو په دې اړه فکر وکړه چې هغه ته ولې پیدا کړی. یا ملک، ته د هر هغه څه پاچا یې چې زه یې پیژنم او که یې نه پیژنم، چې زه یې لرم او که نه لرم. ما په دې خبره پوه کړه چې هر هغه څه چې زه یې لرم په حقیقت کې زما نه دي، او دا چې زما د ژوند هره کامیابي او ناکامي ستا په قدر او قضا پورې اړه لري. او زما د هر ځل ساه اخیستو سره ما ته توفیق راکړه چې ستا شکر ادا کړم. یا مالک، ای د هغې ورځې څښتنه چې پورونه پکې پرې کیږي، ما ته توفیق راکړه چې مخکې له دې چې له تا سره ملاقات وکړم خپل ټول پورونه ادا کړم. ما په خپلو پورونو کې ریښتینی او ستا د ورکړې هیله مند وګرځوه. یا ملیک، ای هغه پاچا چې ستا د حکم او فرمان نه هیڅوک نشي تښتېدی، ما ستا په وړاندې متواضع او خاکساره وګرځوه. ما ستا په واکمنۍ راضي کړه، زما د زړه سرکشي او یاغیتوب له منځه ویسه، او ما ستا په رحمتونو کې راونغاړه. یا جلیل، زما زړه ستا د درناوي او احترام نه ډک کړه تر څو تا ته نږدې شم. زما په زړه کې هغې ویرې ته ځای مه ورکوه چې له تا نه مې لرې کوي. له تا نه ویره زما د ګناهونو د رژېدو سبب وګرځوه، او تر هغه وخته مې خپل ځان ته مه غواړه تر څو چې ما ستا رضا نه وي حاصله کړي. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها